عامر لیکه دوسیان وفات شو انا لله و انا الیه راجعون کله چې انسان ژوند دی نو موږ سره قدر نه او چې کله وفات شي نو موږ تاسو سره داغه چې کم دینو قدر پیدا شي عامر لیکه حسین نن وفات شو دا بالکل رښتیا خبره ده ډیر مرګرو به نیوز کتلې وی کچا نه وی کتلې نو هغه به اوس نیوز وګوري او د دې حقیقت نه به خبر شي ډاکټر عامر لیکه حسین چې کم دی تاسو ته پته و چې هغه ډیر زیات ذهني ډیسټرب شوی مو هغه بالکل خودکشی ته هم جوړ شو هغه دا بیان عمر کړو چې زه پاکستان پریدم او بل ملک ته ځم خو دا هغه پوره په دې پاکستان کې راغلی وه دا هغه رزق چې کم دی نور ختم شوی و چې کله ژوندی و نو ما او تا بل بور پسې خبرې کولې چې دا داسې انسان دی دا هغسې انسان دی نن چې کم دی ډاکټر عامر لیکه حسین وفات شو د دې فانی دنیا نه لاړو نو اوس خلک په سوشل میډیا په دغه ټلویژن په دې نیوز کې خبرې کوي چې ډاکټر عامر لیکه حسین ډیر ښه انسان و ډیر زبردست انسان و او د هغه صفتونه کوي نو کله چې یو انسان په دې دنیا باندې زموږ مخې ته ګرځي نو موږ د هغه انسان قدر نه کوو خو چې کله هغه انسان زموږ د مخې نه فنا شي او دغه تورو خورو ته لاړ شي نو بیا موږ و تاسو ته د هغه انسان قدر راشي خو بیا اوبه د ورخه تېرې وي ډیر مننه کوم د ټولو دوستانو د ویډیو د کتو دا بالکل رښتیا خبره ده دا نیوز به تاسو ټولو وګورئ چې بالکل ډاکټر عامر لیکه حسین وفات شو او دا نیوز به تاسو اوس وګورئ دا ویډیو شیر کړئ چې چاته پته نه وي چې ټولو دوستانو ته پته ولګي د ویډیو مقصد صرف او صرف دا دی چې کله یو انسان ژوندی وي نو موږ تاسو له پکار ده چې موږ د هغه قدر وکړو د هغه عزت وکړو او د هغه حیا وساتو داسې نه ده چې یو انسان وفات شي او د هغې نه پس بیا موږ وایو چې دا انسان ډیر ښه انسان و الله دې وبخي داسې انسان و هغسې انسان و نو برای مهرباني چې یو انسان کله هم ژوندی وي نو تاسو په ژوندوني باندې د هغه انسان قدر وکړئ ډاکټر عامر لیکه حسین د دې فانی دنیا نه لاړو او وفات شو انا لله و انا الیه راجعون پر لو ملکیا صلی الله ورکه اجازت په بل ویډیو کې براتم کپ شپه لګو بل ویل د مسپارم د الله په امان